Zice Imran Khan talala mein nave Pakistan judi galt par dollar razi rozgar par razi kam jay ke such aur nave Pakistan chahte izzat milano shumu chahta ke drinim kala tirkri kai manan kam azab ke kam waqt pa ter kare ma minnat ikri chera da police tikka Punjab ke police sehat ke islahaton ka matlab da sidun tikka de khalko zarurat te lekin agai ro da soch pinza kala munkaro ko election ke patrol na ra che Khyber Pakhtunkhwa ke mudao khol dalta mudao kal election ke tola na ra de Khyber Pakhtunkhwa wa che election sho wa nare khatm shi to so koi chida tehreek e insaaf kadi o ke tehreek e insaaf kaule shwe no bya pa Punjab ke wale ne ke majburan Imran Khan jod kado ma mane de agai se ehsaan nishta imana baghair agai waqt hukumat jode de nish de khalk no umeed sa dai che dai bara ta multi ki ke dai multi kole nanda dukri chahi دے خود کڑیو دے مو خود نہ اوباس تا ز زبردست لوٹ مارے کڑے دے چ اللہ تعالی بے دین بدل خلی مو خود نہیں شو غستے او دے میاش دو میاش دے ما خود زانتا دا میاش ہن ما ٹائم اور کڑے ان شاء اللہ دا پارٹی با پدی سو با کے ٹول نہ مخ کے بوزو چا دا عمل لوٹ کڑے دے چا دا عمل بے روزگار کڑے دے چا دا عمل قرض دار کڑے دے دا نا انصافی رہو سی دا تی خلقو سر بسنگ مر گئے تیا خلق دے زب سنگ دے خلقو سر او درم خبر ڈی دی او تاسو باندې سوچ کوئ چې دا نوی پارٹی څنګه رااله دا نوی پروګرام څنګه جوړ شو زه تاسو له پاره باندې پوښتنه غواړم چې دا فیصله مو ولې وکړه حقیقت دا دی چې ما د ژوندۍ یو څلوي کال په سیاست کې وشو زه پیپلز پارٹی سره ابتدا د ما خاندان د 1968 نکړی و او د ما تر زوی وزیر اعلی او پاره کې بیا هغې نه پس مونږ لږ اختلاف رالو او مونږ شیرپو خان جدا شو د هغې نه او خپله پارټي شیرپو خان جوړه کړه بیا هغې نه پس تحریک انصاف چې کله میدان ته رالو نو زه وزیر وم او ما استعفا ورکړه او تحریک انصاف ته لاړو دا ولې دا ما دا دوه پارټیانې بدلې ځکه وروڼو مونږ چې د الیکشن ته راشو خلکو سره وعدی وکړو منشور پیش کو تقریرون کو خلق امیدوں نے پیدا شی چدا عمل کرتے ٹھیکو انصاف براولو خوشحالی برازی روزگار با ملاوی گی کارخانے برازی پاکستان با ترقی پیدا چکم بہترین سیزو نہ دیگا ہر پارٹی خپل پروگرام کے پیش او کل چی الیکشن ہو شی ننا آگا پروگرام نہ دے خلق آگا سوچی اکا زور ٹگر بانے روان شی نہ ورتے چا بے روزگاری غمی نہ دے پاکستان غمی نہ دے ملک دے ترقی غمی مگر چند کسان راغون شی او کم وزیر اعظم یا وزیر اعلی جوړ شی غی نتا راتا او شی س خپل مفاد استعمال فائدہ اونچے تھی او س ذاتی فائدہ ترا غلی ما دے سوچو کو مون دے مرګر صدا او کا شر مو بہرا پیرا دے پاڈو سر زو محنت مون کو محنت دا خلق کئی دئی محنتونه کئی جردی کئی جگڑے کئی او دئیو پارٹی سر ادری کے کامیاب کی اور اس کو بھی افسوس کی موں دا سوچو کو چر کنا پورے بدئی پسے جو محنت موں گو کو بیا ورس تو جاڑو خلق سر وادی موں کڑی ان شو پورا کولے خلق پر نظر کے موں بھی عزت شو او سیاست نہ یو دروغ او سیاست او خلق دروغ ہے جس دا سیاست کی مطلب ہے دروغ ہوئی دی دروغ نہ ما کوشش کولے زانو باسو لیکن چھ پاس زندگی کی پتا سو ما مر گرو نہ تبوس کے ما پاس زندگی کی دروغ نہیں دی او نو دروغ ویم نہ میں دروغ وعدہ کری او نہ میں دروغ اعلان کری سچ کہو سے سچ کہو ان شاء اللہ پا میدان ما نے کہو محمود خان خدمت تاسو قتل زج کل رانی بھی پارٹی مو جوڑ کری ما اعلانن کہ قوم سر وعدہ دا اللہ سر وعدہ دا چھ کما خبر کو پاگے با عمل کو چھ کم نشو کولے دروغ ونش خوشاله تاسو دروغ و وقت دیر کمی هغه وخت یو خلک خوشحال شي لیکن وروسته د هغې اثرات ډېر خراب وي نو تاسو ته دا یقین درکوم چې موږ دلته کېږه دا پارټي جوړو دا د دې صوبې د عمل ترقۍ ته راغلو ما ټوله زندگی دا سوچ دی چې دا ملک آباد شي دا علاقې آباد شي خلکو ته خوشحالي ملاو شي ځکه چې 15 کاله وشول 15 کاله کې موږ تر اوسه پورې کله پورې صبر کوو تقریبا 15 کاله دې پارټیانو حکومت کړی دی کدا پارٹیاں نشے وے دے خدمت کولے شوے ننن با بے روزگاری ہو ننن با دے ملک گرانی ہو دے ملک بنن انصاف نو کدے کس دے خدمت جذبہ ہوا ننن با پاکستان دی دنیا ہونے ترقی کریو دنیا ملک نرا نمخ کلاڑ
Hindustan o Pakistan pe o zi a zis eu, certă Hindustan, o certă Pakistan, dar de ce de la asta? Da, sual ho băcău, da, sual ta sumun n-am coleșit. Și era tasu razei, dumra calam hukumatul naukăl, o zbea bă razei. O khabar e o să khabar ake, ce mă bădă cu, mă bădă cu, de-i ne dază sual, cum ce tasu câli se din? Da, pinză de șcala tasu tu lukumat, tu n-a câli mută, o khai tasu câli se din. Pe tasu de văză n-a grani rala, tasu de văză n-a mâncăr zareșu, stărgă mătul de dunia de viti din, șerăm n-a mâncă dupratiu, n-a tărăgiștă, n-a dolărștă, n-a carhaneștă, n-a rozgaștă, nu da dunia cu da sine da. De suat khala cu tolă dunia că te lida, dunia cam pal rawana, amun cam pal rawani. De ta bia da mă da rean marazi, te i bam da khabare kai, ce mă da inshallah ta da da khosh ali rao lo da wa da khalak, sa da khalak di de yo ta bia ta da ni ui. Tu kam se kam soch ka wai, de ma nam sual ka wai, mahmud nam sual ka wai, jita us ta mokam melau shi, ta us sikri. De te i nam da sual ho kai, jita us khidmat se di. Kari mal karnan Pakistan karazdar e neve, nan magrani no wa. نن به موږ ډالر نه ګرانې دو په دې ملک به بیروزګاری نه و نو دوی چې دا حکومتونه دې نه پاره کول چې دوی خاندانونو ته وګورئ چې دوی ترقۍ ته وګورئ د نواز شریف او د زرداری کارخانو ته وګورئ د دوی کارخانې خو چلي د دوی کاروبار خو چلي دوی خو رمپتیان شول او قوم یې راته په عذاب کې واچولو نن هر سړی پریشانه دی زه خپله پریشان یم ما سره رګونه روپۍ نشته ایمانداری پیسه ده راسه بې ایمانۍ مو نه ده کړې په زندګۍ کې مې حرام نه دی خوړلی چاله مو رشوت نه دی اخیستې او نه دې ته راروان یو چې څه مونږ خپل ذات ته پای خدای دې ونهږي چې مونږ کور ته حرام راشي دا ته یقین در کوم دی پرویز هټر کور ته حرام نه شي راتلی چې کله پورې مونږ دې کوي دا نن چې کوم عزت مونږ ته په دې ملک کې ملاو دی دا صرف وجه دا ده چې مونږ دروغ نه وایو په ما چې دا خلک اعتماد کوي هغې وجه دا ده چې هغې ته پته ده چې یو خبره کوي سر ته به رسوي که نه شي کولی نه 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 شي هغه واده نه کوي نو نن په دې صبح کې مونږ ګرځو ان شاء الله پنجاب ته روان یو ته ما مرګرو ټیمونه جوړیږي مونږ هر ځلې ته روان یو دا مخاله نن پنځم شپږم پروګرام دی او تقریبا هر ځلې کې به مونږ اول دغه سي شمولیتونه کنونشن وي بیا دې نه پس بجل زی او د میاش دوه میاشتې کې ما خپل ځان ته دا میاشت یو نیمه ټایم ورکړې چې ان شاء الله دا پارټي به په دې صبح کې ټول نه مخکې بوزو دا به ټول نه مخکې روان یو وجه دا ده زه دلته کې لاره وینم که ما ته لاره نه ښکارې دی په دې صوبه کې نه وایي چېرې دا پیسه رانه وکړي ما ته پته چې پی ډی ایم والا باندې څوک اعتبار نه کوي څوک پرې یقین نه کوي دی چې دې مل سره څه وکړل دې صوبې سره څه وکړل چا نه پټ نه دي هغه روان کارونه بند د مل ترقي بند ګرانی حد ته لاړه بېروزګاري روانه ده کارخانې بندېږي نو کله پورې به موږ داسې خواري سوچ وکړئ وروڼو که په موږ مو اعتبار نه تاسو دا خیال یې موږ دروغ یو بالکل ملګرتیا مه کوئ خو د موږ نه بیا بهتر خلک وګورئ چې د ملک خوشحالي راشي تاسو ته انصاف ملاو شي که دا سوچ منی نو بیا هیچر امید مه ساتئ چې پاکستان به ټیک شي که دا خلک چې چا دا ملک لوټ کړی دی چې چا دا ملک بېروزګاره کړی دی چا دا ملک قرضداره کړی دی دا ناانصافي راوستي ده دې خلکو سره به څنګه ملګرتیا خلک دی زه به څنګه دې خلکو سره ودرم موږ د ملګرو ووایې چې کله موږ دا فیصله کوله ټول نه ما ته پوس وکړو چې چېرته لاړ شو نو ټولو دا فیصله وکړه چې موږ یو پارټۍ ته نه ځو موږ دې پارټیو ته څنګه لاړ شو موږ ړانده خو نه یو ښې وینو چې دا ډاکوان دي ښې وینو چې دا ملک دی تباه کړی دی نو بیا به سترګې پټو دی پسې به ځو نو موږ خپلو کې فیصله وکړه چې دې نه زیات خدمت مو خپل کولې شي دې نه ایمانداري باندې کار مو زیات کولې شي نو دا فیصله مو زکه وکا چې راځي چې ځان سره خلک راغونکو چې دې ملک دې شو به دې ترکه سوچو کو ته خلکو خدمت وکړې شو موږ دې نه راځو چې کورسې باندې کېلو دې بېو مو چې راغلو مخکې مو خدمت کړې سدې پاټیا نه تاسو کوم دې نه دا سوال وکړي چې دې دمر حکومتونه کړې دې دې مو توخه ملک لپاره سکړي او اوس بیا به راځي مونږ چې منشور پیش کوو مونږ تاسو ته هغه کیسې نه کوو مونږ به تاسو ته هغه باغونه نه ښیو مونږ درته هغه ښیو چې مونږ کړي دي مونږ ثابت کړي دي چې دې صبح کې مونږ څه کړي دي ځکه راځو تاسو نه مدد غواړو دی خو به یایې چې مونږ به کوو مونږ ورته یو چې مونږ دا کړي دي پنځه کاله مونږ صوبایي حکومت ما تېر کړی څلور نیم کاله محمود خان تېر کړی نو دې سوال ته چا نظر وو
د سوات چا خیالو چې دلته ټوریزم دی چې دا سوات به ترقی څنګه کوي چې تاسو سړک نه نو دلته به ټوریسټ څنګه راځي خلکو دا زندگی به څنګه ښکېږي زه چې کله وزیر اعلی شم ټوله ناول سوات ایکسپریس وے ما شروع کو سوات د پاره مې بهترینه لار ورته دا صرف سوات نه دی موږ ملک دی کنا تا غلې دا کپل دی هر ځای کې موږ خپل کار کړی چې دا خلکو ته ټوریزم خوشي خلک راځي او تاسو آمدن زیات شي او بیا د محمود خان شکر ادا کوم چې د چک درې نه و تر دغه پورې مطلب سوات او هغې نه مخکې پورې دا ایکسپریس وے باندې ټینډر شوی دی کار پہ شروع شو انشاءاللہ کال دو کال کے دن نبا تا اس دا غونڈ ایکسپرس وے سوات نمخ کے در مدین و دا غیلہ کے بوریزی سے کسی دا علاقہ پا دش او دے مایو ارمان بل دے محمود خانم کوشش کرے مام کرے چی دے دغنا گمرات نا تر کالام پوری سڑک جور شی چی کالام او گمرات پہ اوزے شی جور شی سڑک او دے گمرات نا دیر تا سڑک راشی نو دا اتاسو دا علاقہ غونڈا با دیس ټوریزم ته پارا کولاو شي نو څوک سوات ته راځي سوات نه به بیرته ځي ګمراټ ته به ځي بیرته به ځي دا دا علاقې کولاول غواړي ځکه که دا علاقې مو کولاو نه کړي نو بهر نه خلک نه راځي او چې دا علاقو سړکې جوړې شي نو علاقې هم ترقي کوي او خلک هم راځي او دلته تاسو ته هغې فایده هم رسي کاروبار هم زیاتېږي نو په دې ټولو څیزونو باندې موږ نظر دی دا سوات یو خوبصورته علاقه ده ما موږ کوشش کړی چې دلته کې دا بلین سٹری سونامی پروگرام شروع کړو چې موږ ما په خپل وخت کې 1 کروڑ 1 ارب 20 کروڑ پودې لګولي وي محمود خان هغه سکیم روان ساتلې دی چې دا علاقه شینه شي موسم بدل شي موسمیات کې فرق راشي نو دې دا ټول سیزونو باندې نظر اچوم دی که موږ حکومت کړی دی ما خو پولیس کې اصلاحات راوستو پولیس مې دې قوم تابعدار کړو تاڼه کې ظلم او زیاتی مو نه منلو که تعلیم او سکولونه او سکول کوم استاد حاضر کړو چې غریب بچی ته تعلیم ملاو شي په زرګونو خلک مو استادان کړ په میرټ باندې چې لایق استادان راشي او غریب بچی ته فائدہ ورسي هسپتالونو کې مو هسپتالونو کې مو ډاکټر حاضر کړي اربونو روپۍ په هسپتالونو باندې مو لګولې محمود خان هم لګولې ما په دور کې هم لګولې چې خلکو ته صحیح علاج ملاو شي صحت کارډ مو دې لپاره شروع کړو چې غریب بچی د غریب انسان علاج بندوبست نو قرضو باندې په مینتونو باندې علاج کیدو هغه ته ما اتلس لکه خاندان ته ما صحت کارت شروع کړ په خپل حکومت کې او بیا محمود خان مهرباني چې هر چاته صحت کارت شنا دګاړي تاسو صحت کارت شو علاج دې ټول خلکو ته مو شو دا په دنیا کې ډیر کم ملکونو کې شته او دا دې چا سوچ نو دا دې موږ خپل سوچو ځکه زه خو هغه زه سیاست کې ما ډیره سخت ژوندۍ تیر کړی د بلدیات مې شروع کړی دا او الله تعالی شکر نن ته دې پر راو رسید نو ما مو ته پته ده چې تاړه کې سم مسله ده سکول کې سم مسله ده هسپتال کې سم مسله ده پټواري را سره سکی دفترونو کې سه نه انصافي ده رشوت ته دې دا ټول کې کوم دي مو په خپل دور کې ما مکمل په دې باندې ډډه راغستو او ان شاء الله دا موږ ته هم هم دا تحریک انصاف پارلیمنٹری ہے جب دی صبح کے راضی اور تاسو تے پارا با انشاءاللہ انصاف راضی اور تاسو تو حقوق ملائی دی آباد تاسو تو خبر نہ کو زو سا زور اور نیم خدا سم راف سرانی دی مانا سی ری بچے مانو مور یہ ری زکر چے زو پچا اچا پروان نکو بغیر دے لانا کٹی کار کئی زور تا شاباس ہوئے کٹی کار نکی نو ڈانڈا مراس رشتا دې فکر مې کوي دغه عزت په تاسو ته بحال کو دا صوبه به بهتر کو دا صوبه به ترقیاتی صوبه جوړو نن دې صوبه کې درې لارې چې یو سواد او دای لا کې تا او دیر تا لار کولاو شي یو هزارې واغه کولاو شو یو د مونږرمان دی چې ډی آی خان ته موټر وېده په خور نه لاړ شي چې دا ټول صوبه کولاو شي او دلته ترقی راشي دا بنیادی سیزونه دي چې ته لارې جوړې کې سړک جوړې کې بهتري سړک تو هلته بیا کارخانه هم راځي هلته کې کاروبار هم زیاتېږي ځمکې هم ګرانېږي خلکو زندگی هم بهتر کېږي نو موږ چې کوم ما چې کوم سوچ دی د محمود خان نو موږ دا سوچ دی چې انشاءالله هغه کار به کوو چې تاسو زندگی اسانه شي چې تاسو دفترو کې عزت ملاو شي په تاڼه کې ته عزت دې څنګه چې وو په هسپتال کې علاج بهترین ملاو شي غریب بچی ته استاد حاضري ده ته تعلیم بهتره دا دې چې دغه خان باندې څنګه سکولونه خانانو چې دې سکولونه کې هر څه موجود دي
دا سوچ کو دین نشتا پ بنځه کاله کې زړه کاله راغله موږ اصلاحات کړی کاغه په فارست کې دی ک په ټوریزم کې دی ک ایجوکیشن کې دی ک هیلت کې دی ک په پټواریان کې کوم دی د ټول سیدو کې داسې ادارو محکمه نشتا چې هغه باندې موږ د نوې دنیا مطابق اصلاحات دي چې بهترین نتیجه راشي دی صوبې ته او بیا اوس ان شاء الله تعالی دا یقین در کوم چې موږ راغلي دي د پاره زموږ ذاتی لالچ نشتا ذاتی سوچ مو نشتا الله باندې مو یقین دی اراده مو په خدا نیت مو خدای ان شاء الله الله به مدد کوي زه هر چا دا خبره کوم نیت صفا ساتي اراده پخته ساتي الله تعالی مدد کوم دی بل څوک مو مدد نشي کولای که موږ رښتونی کیو دروغجن نه یو اراده مو خې نیت مو خې ان شاء الله الله تعالی به مو مدد کوي همیشه ما سره کړه مو سره کړه خدا مې یقین دی خو نه نیت سره راغلی نه بل سټګي کوم نه تا دروغ وای نه دروغ واده کوم سچ کوم اعلان ملان نه کوم چې څه کوم تاسو به وینې او به منې نو الله به خبرې چې دا کار شوي زه په اعلانونو کې بالکل یقین نه لرم چې کوم په میدان مې کار راشي تاسو به خپل سترګې وینې نو بیا به منې چې دا خلکو رښتیا واده کړی و ما دې قوم سره دې بل سره دې موږ دې پاټۍ ټول دا واده دا چې نه به دروغ وایو نه به ټګي کوو نه به دروغ واده کوو دې علاقې خدمت به کوو او راغلي دي لپاره موږ چې نعره لاغه امن موږ غواړو چې دې ملک امن راشي او چې امن راشي نو بیا ترقي راځي او چې ترقي وشي نو بیا خوشحالي راځي زموږ دا درې اواز دي چې امن ترقي او خوشحالي په دې باندې به موږ شپه ورځ کار کوو چې موږ دا ملک چې دا تفریق کاری ختم شي دلته امن راشي خوشحالي راشي دشمنانو را نظر رانه به خپل شي خو چې موږ خپل طاقتور یو موږ را څوک څه نشي کولای ورونو خبرې دادي چې موږ راغلي صرف یو ایجنډا باندې چې موږ خپل صوبې ته ترقی او خوشحالي ورکړو څنګه چې مخکې مو خدمت کړې ده ثابت کړې مو ده او زه چې کله 2013 کې الیکشن وشو موږ سره 15 دیر سیټونو پر 100 سیټونو دی نن نه کې ما په 15 دیر سیټونو باندې حکومت کړې ده او بیا چې 15 کاله مو خدمت وکړو هغه 15 دیر سیټونو او یا سیټونو ته مونږ بوتل په 2013 کې 2013 کې مونږ 12 لاکھ ووټ اخستو په 2018 کې مونږ 25 لاکھ ووټ اخستو ډبل نه زیات ووټ مونږ اخستو دا نو چې دا د کې چا کمالو دا دلته چې صوبایي حکومت دې مونږ جوړ شو زه مجبورن عمران خان جوړ کړم ما باندې دې هغه احسان نشته ما نه بغیر هغه وخت حکومت جوړې دې نشي زه کاږي کې لاس آزاد راغلو ټول دې ما دوستان ما نه بغیر هغه چا سره قدم نه غوستو یا جمع اسلامي مې ځان سره مرګره کو شیرپاو خان مې یوځې کو او په 15 کال مې بغیر اکسیډنټ نه حکومت او هغه خدمات او نتیجه چې خلکو ته عزت مور کو ترقیاتي کارونه مو کول ادارې او مې کمې مو کې کې هغه نتیجه دا شو چې په 15 کال کې مو وو ډبل او دا که څوک وایي چې دا تحریک انصاف کړی او که تحریک انصاف کولای شوی نو بیا په پنجاب کې ولې نه کېدو دا 15 کال کې پنجاب کې تحریک انصاف حکومت دی هلته ولې نه شو هلته خلکو ته انصاف ولې ملاو نه شو هلته کې پولیس ته ریفارمز ولې نه شو هلته تاڼې ولې ټیک نه شوې هلته هسپتالونو کې ډاکټر ولې حاضر نه شو هلته سکولونو کې ریفارمز ولې نه شو هلته رشوت باندې لاس ولې وای نه چولې شو ځکه چې چا اراده نه وا دا دې موږ خپل یو سوچ دی ما او یا یو سروې کال سیاست کو ما ته د خلکو زندگی پته ده ما ته خلکو تکلیفات پاتې دي چې پته ده چې کم کم ځای کې خلکو ته تکلیف دی او چې کم کم ځای کې تکلیف دی هغه تکلیف لره کو نه پر ما 15 کال حکومت کړي او ان شاء الله بیا به مې تاسو تکلیفات کمونه پر خدمت کو موږ ذاتی سوچ نشته دی هم دغه کې تاسو خدمت وکړو تاسو عزت درکو تاسو مسلې حل کو نو الله تعالی به موږ مدد کوي الله تعالی به موږ سترګې اوچته نو دیرون تاسو ته هم چې بالکل فکر مکوي خو په نره باندې ګرځي خلکو ته ځي خلکو ته دعوت ورکي موږ سره ټګانو دوکه باز نیو موږ دې ټګانو خلاف جهاد ته راوتیو دې شکل دې پاکستان ته خیو چې دا دروغجن او دوکه باز دي خو چې عمران خان ته لاړم نوې پاکستان جوړیږي دلته به ډالر راځي روزګار به راځي کم ځای کې سوچ ورنه به پاکستان سوچ وغه ډالري سوچ دي پاکستان ترقی
صرف د خلکو نه به حکومت جوړ کړ زم به حکومت کړم ما دا خیال چې زه د روانې ما ما چې کله زه وزیر ما استعفا ورکړ عمران خان ته لاړم په دې سوچ لاړم چې نوی پاکستان جوړیږي دوی د غلو ډاکوان نه خلاصیږو نوی حکومت را روان دی یو نوی لیډر را روان دی ما ته ډېر امیدونه وو پنځه کاله مونږ کار وکړو الیکشن کې به ټوله نعره چې خیبر پختونخوا کې مو دا وکړل دلته مو دا وکړل الیکشن کې ټوله نعره د خیبر پختونخوا وه چې الیکشن وشو و نعرې ختمې شوې پنجاب کې اصلاحات ونه شول پولیس ټیک نه کړل ایجوکیشن کې کار ونه شو هیلتھ کې کار ونه شو په رشوت باندې ډنډه را اوچته نه شوه چا ته عزت ملاو نه شو مونږ چاته کې درې نیم کاله تیر کړي ایمانن کوم عذاب کې چې کوم وخت ما تیر کړی ما منت کړي چې را پولیس ټیک پنجاب کې پولیس صحت کې اصلاحاتو کا مطلب دا سیزونه ټیک د خلکو ضرورت ته لیکن هغه یې دا سوچ نو هغه دا ارادي نه وی اخر چې تنگ شو ما هر نور نشي کول عمران خان ته وی نو دا اسلام آباد ټیک 50 شپته تانی دي 50 شپته پټور خانی دي 50 شپته هسپتالونه دي دا څه سونه تین مثال جوړ کا خو هغه اندازه دروغ نه مې 50 ځله خو ما هغه سره بار بار په دې بحث کړي جګړې مې کړي چیرې دا ملک کې تانه امید ساتي چې خلکو زندگی خوشي خلکو ته اسانتیا پیدا شي خلکو تانه پیسې غوړو غواړي اونه خلکو پیسې نه غواړي او خلک عزت غواړي چې په سکول کې مې عزت غریب ته په اسپیټال کې مې عزت په تاړه کې مې عزت پټواري مې عزت کوي دفتر کې مې عزت ملاوي شي په ټوله دنیا داسې ده ټولې مونږ د دنیا نه ورستو یو اون دي چا تاسو چا غلامان خو نه چې دفتر کې نه رشوت اخلي پټواري نه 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 رشوت اخلي تا دې دې کې پلان زمکې دي دا دفتر دې پلانونه ته مونږ جوړ کړی چې به رشوت اخلي مو به دې ترازو چې مهنت به مونږ کوو خدمت به مونږ کوو او پیداګیر به دا خلک یې ان شاء الله تحریک انصاف پارلیمنٹری حکومت راشي یقین در کوم چا پلان به نه رشوت نشي غسته چا پلان نه سزا کوي نشي کوي دا ما سوتامو ثابت کړی دا ما پنځه کاله کې ثابت کړی دا او ان شاء الله دا برته ثابتوم کومه خبره ز کوم دا سرکاري خلک پولیس ته دا به تاسو عزت کوي او خدمت به مو کوي دا د دې لپاره دا تنخوا دي ته ملاويږي لپاره چې دای د حکومت پالیسی چې کمای هغه باندې کار کوي او د خلکو خدمت کوي دا یې کیندر کوم رولو چې کوم سوچ سره موږ راغلی یو که الله را سره مدد وکړو ان شاء الله یو یو شی به ثابتو دروغ او وعده به سره نه کوو او زه چې دا ګرځم زه د پاکستان خلکو ته دې خلکو دا شکل خیم چې دا هغه بدرنګ شکل دی چا د لاسه نن موږ بې روزګار یو چا د لاسه ملک نن قرضدار دی ایوب خان دور پور خو پاکستان قرضه نه وه خوشحاله خوشحالي وه کارخانې لګېدي موږ په ترقۍ روان وو دنیا ډېرو ملکونو نه مو مخکې وو څه چلو شو چې دا 15 کاله دی راغله قرضې اخیستلې او 15 کاله مزې کولې نن د قرضو د واپسي وخت رالو چې واپسي وخت رالو نو پیسه نشته که هغه پیسه صحیح استعمال شوی نن به موږ د دنیا قرضدار نه یو نن بیا مې چې آیا تاسو دا ټي وي ګورئ دا لیډرانو خبرې اورئ نو دوی سره پروګرام شته چې دا پاکستان اکانومي به څنګه ټیک کوي پاکستان دا قرضې به څنګه خلاصوي په دې خو نه کیږي چې قرضې خلاصونې ته نوره قرضه ور چې نوره والې سود در باندې زیاتېږي د موږ د پاکستان څومره مدن دی د ټیکسونو نه هغې نه زیات موږ سود ورکوو په مخکېني کال کې ما 2300 ارب روپۍ مو قرضې سره سٹارټ اخلو نو څنګه به دا ملک ترقي کوي نو دې خلکو نه امید ساتئ چې دوی به راته ملک ټیک کړي که دوی ملک ټیک کولی نن دا ډوبکړي چاهي دوی خو ډوبکړي دوی مو خو نه لاو باسي وروڼو سوچ وکئ راځئ دا یو جهاد دی خو دې جهاد ته راوتي دې خلکو دا تور شکل بدرنګ شکل غلط شکل دې خلکو ته ښایي چې دې خلکو د لاسه تباهي وو دې خلکو د لاسه بې روزګار یو دې خلکو د لاسه بې عزت یو دې خلکو د وجه نه انصاف نه ملاويږي دا ټول کارونه چې دي دا حکومت ذمہداري حکومت ته شراشي ته ذمہوار شي چا باندې احسان نشته که دلته محمود خان کار کړي که ما کړي احسان نشته تاسو حق وو په کار یې دا تاسو شل کاله مخکې ملاو شوی وی دې باندې موږ څه احسان په چا نه راځي سرکاري فنډونه دي خو سوچ دی هغه سوچ سره کار کوو دې ته خو موقع ملاو شي دا دا پنځلس میاشت وفاقي حکومت را لاسي را سره وکړ پټرول ډبل شو ګیس قیمت نور زیاته ای بجلی را باندې ډبل ټریپل شو ګران بازار ته زی هر څه ګران شو نو تې دې لپاره بناستو
سیدھے ہی بابا سٹیکسوں نہ لگئی قرضے باخلی او مون بیا دے تا تاریا نے وہ تو پکار خدا دے تو مون اکل مند یو سوچ را کی جتا خدمت نہیں کرے پکارے سڑکے ورتا بن نہیں تالار ورتا بن کے جی ناراض ہے کہ جیرانو تا سو تو مت نہ کر تو ہو پھے او مزے خبر ہے ٹھولو کرے ہر شاہ تا موقع ملا ہوگا تو دے دیا کوئی خدمت ہو گئی کرے او دی مستقبل لارا دے رہا تو خوئی دے سر مستقبل کی سلی دی پاکستان کے بے روزگاری سے یہ ختم ہی دی پاکستان اکانی میں بس سنگر ٹھیک گئی ما خود سر بھی او خبر دا کہ دا پاکستان لگے دنیا کو نے ڈاکومنٹ شو ڈاکومنٹ مطلب دا دے چھے دی ہر چار ریکارڈ حکومت ترالو سنگے یورپ امریکہ و چول دنیا کے دے کم ملکوں نے ترقی گئی دا ملک بمختیزی دا کئیو لارا دا بچو یا ساتھی دی ملک چھے کل پاکستان کم حکومت ڈاکومنٹ کو پھر ہر چار ریکارڈی جوڑ کو اور اسی مطابق اقبل حق کی شور کون شروع کو تو اللہ بدا ملک زی پا دی حالات ہو کے اس چرم دے عذاب نے نشیر خلاصے دے پا دی عذاب ہو کے بگیر یو چکا خلق اقبل حق نہ ادا کئی حکومت یا غین حق اغسطو چل چل نو ورزن ہر طریقہ شتا کہ ہر سڑے ڈاکومنٹ شی نو بجلے کی مدبا مرزان شی گیس با مرزان شی بازار کی با مرزانی را شی ڈالر با مرزان شی خدا طول تاسو دی مونگ اخپل وجوہات دی مونگ اخپل دیر کمی دی یقی وجہ نمونگا نن پازاب کے پراتی او کدا ٹکنشو نن پیٹرول کا 300 دی دا با 400 تی جی ڈالر با 500 تلات شی اس سے چلے زور خواہ تاسو نو جی تکلیف خواہ عوام ہوتی تا حکمرانہ نو تصفر پریوزی دیکھو مزو تراجی دی اخپل فائدی ہو چھتی دی پنزل اس محسو کے ماں تماشا ہو کتلا دا سی حکومت چاہی خیالو چھے ٹائم کم دے زر زر لوٹ مارو دا سے زبردر لوٹ مارے کڑے دے چھے اللہ تعالیٰ بھی دینا بدلہ خلیموں خود نہیں شو خستے خدا پینزش پھک میں دی صوبہ کے چھے کم کارنامی کری دی اب ریکارڈ رازی مخامخ دے چھے کم کارناموں ترا غلیو آغا کارنامی دی قوم سرے کری دی انشاءاللہ دا قوم بدے تا پوست کئی دو تاو تر رونو ایم دا یو نیمی پارٹی دا دا تاسو پارٹی دا دا تول مونگ یو رونو یو دوستان یو دی دی پارا با تاسو محنت کوئی مم مم کوئی دا اوزئی با خلق دا بزئی دا دعوتو نبور کوئی بیس بور سر کوئی چی رازئی چی دا صوبہ بدلد رازئی چی دی صوبی تا ترکی را ہوئی وعدہ کوئی چی زئی با محنت با کوئی خلق دا بزئی علا بدا کار کی جی خلق با دعوت ور کوئی نالا خلق رازی لیکن پختو خبر ہے چی پخت چا تا پوست نکے نو آغا تا سر نرازی او پختون چی تا پوستو کے نو آغا دیر زبدست انسانیت تے پا پختون کے چھے اوزالی تا پوستو کے حقا بیا شل کا نمتا سر زی محنت پا کوئی خلقو تا وزائی دا پارٹی دی مونٹولو پیوزے دا دا جندو جید پیوزے با کو او دا مقابلہ و پیوزے بان انشاءاللہ کو پسوات کے من دا مخینی پروگرام ہو کلو سبا بیا یو بل شمولیت تے تخصی بیا ما جلسہ دا پا کوہاٹ کے دا پا بنیر کے دا کوہستان کے دا بٹاگرام کے دا پیخور کے دا تقریباً ہر ضلع کے انشاءاللہ دی میاش کے بتاسو ہو رہے ہر ضلع کے بہترین جلسی شمولیتوں نے اور خلق دیر پا مینہ را روان دی لیکن دا مینہ سوک پیدا کی کہ مو نیت خراب ہے و ارادے مخلن اللہ تعالیٰ اتا سوڑا کی مینہ نشی پیدا کھولے کہ مو کے ارادی خی و نیت خی اللہ تعالیٰ بدے خلق کو بڑھے کی مینہ پیدا کی اللہ کار دے چھے مو کہ صحیح ہوں اللہ با مو سر مدد کی تو انشاءاللہ چھے کم ارادی سے رہو تیو اللہ تعالیٰ با کہ مو کہ اتا سو مدد کی دے مو طول خوش آسا تھا زدی بی بی لاشا سے دوبارہ شکریہ ادا کوم دے غیر مرگرو دے خاندان دے تاسو ٹولو چھے دے مو دیر خوش آسا تھا مو تو مجزت راکو خدا ماں کمی خبری ہو کے دا بڑا بانی ہو لی کے دا خبر مخ کے رسو ہوئی فکر جے مو دا میسیج رسیدن ضروری دے